دا له خیره د پیټری جنازه تاجران روانه کړي دا خاجي خا مولانا فضل الرحمن صاحب له خیره تاسو ته ایسه مولانا ویانا پیمان ګول صاحب رمضان بازار صدر مولانا صاحب له خیره په صدر کې ان شاء الله جنازه اے جنازه راسته دی راسته راسته جنازه کو راسته دی جنازه جنازه